د انګلند کرکټ بورډ د کوربه هیواد په توګه زیمبابوې ته د سفر فیس یا لګښت ورکوي. د انګلند او زیمبابوې لوبډلې د خپل منځي لومړۍ ټیسټ لوبې لپاره د انګلند په کوربه توب د راتلونکي 2025 کال په دوبی کې سره مخامخ کیږي. بل لور زیمبابوې به په عصري کرکټ کې لومړنۍ لوبډله شي چې د خپل د سفر فیس یا لګښت ترلاسه کوي. د انګلند او ولز کرکټ بورډ اجرایوي مشر ریچارډ ګولډ داسې یو نوښت تاییدوي او له سکای سپورټ سره یې په خبرو کې د بشپړ غړیتوب لرونکو هیوادونو لخوا د مالي نابرابرۍ د له منځه وړلو او د ټیسټ کرکټ د مینهوالو او لوبغاړو لپاره د غوره کیفیت په تجربه کولو ټینګار وکړ. نوموړي زیمبابوې ته د سفر د لګښت ورکولو په اړه په واضح ډول وویل، معمولا میلمه لوبډلې چې کوربه هیواد ته ځي د همغه هیواد د اوسېدو له نظره یې ساتنه کیږي، خو هغې لوبډلې لپاره هیڅ لګښت په نظر کې نه نیول کیږي. راتلونکی کال چې موږ زیمبابوې سره لوبه کوو نو هغه لوبډله چې سفر کوي د سفر فیس یا لګښت به ورکړل شي. دا په داسې حال کې ده چې دا حرکت او پریکړه د دې لپاره کیږي چې په راتلونکي کې کوچنۍ او تازه دمې لوبډلې د ټیسټ کرکټ کولو او کوربه توب لپاره له مالي ستونزو سره مخ نه شي.